I am bored. زه ستړی شوی یم. زه ستړی شوی یم. Are you mad? لیونی شوی کو. لیونی شوی کو. What to teach? د څه درس ورکو. د څه درس ورکو. What to do? څه وکړو. څه وکړو. Who is next? بل څوک دی. بل څوک دی. Who are you? ته څوک یې. ته څوک یې. What now? وس سا. وس سا. Are you going? آیا ته ځې. آیا ته ځې. Why are you laughing? ته ولې خاندې. ته ولې خاندې. How old are you? عمر دې څومره دی. عمر دې څومره دی. That's not right. دا صحیح نه ده. دا صحیح نه ده. You can do it. ته دا کولی شي. ته دا کولی شي. Take rest. دمه وکه. دمه وکه. Don't worry. اندېښنه مه کوه. اندېښنه مه کوه. When did it happen? دا کله وشو. دا کله وشو. Where is your attention? پام دی کوم خوا دی. پام دی کوم خوا دی. Why do you blush so much? ته دومره شرمیږي ولی. ته دومره شرمیږي ولی. You crossed all limits. ته د ټولو حدونو تیروتې. ته د ټولو حدونو تیروتې. Speak aloud. په زوره وایه. په زوره وایه. Serve the food. خوراک ولګوه. خوراک ولګوه. Don't make excuses. بانی مه جوړوه. بانی مه جوړوه. Try to understand. د پوهېدو هڅه وکړه. د پوهېدو هڅه وکړه. Don't make me angry. ما قهروه مه. ما قهروه مه. Let him take time. پرېږده چې هغه وخت واخلي. پرېږده چې هغه وخت واخلي. Oh really? Oh رښتیا. Oh رښتیا. So what? نو څه. نو څه. May God help you. خدای دې ستا مرسته وکړي. خدای دې ستا مرسته وکړي. Can you do it for me? آیا ته ما دپاره دا کولی شي. آیا ته ما دپاره دا کولی شي. I need a favor. زما لږه مرسته پکار ده. زما لږه مرسته پکار ده. I'm relaxing today. نن زه دمه کوم. نن زه دمه کوم. Today is a holiday. نن چوټي ده. نن چوټي ده. It's very costly. دا ډېر ګران دی. دا ډېر ګران دی. What is the price of this item? د دې شیز نرخ څه دی. د دې شیز نرخ څه دی. What is this? دا څه دی. دا څه دی. What is the Islam? اسلام څه دی. اسلام څه دی. Islam is a true religion. اسلام یو ریښتونی دین دی.
اسلام یو ریښتونی دین دی. give me my bill. زما بیل مال را. زما بیل مال را. you are charging much money. ته سیوا پیسې اخلی. ته سیوا پیسې اخلی. can you deliver this to my home. آیا ته به دا زما کور ته ورسی. آیا ته به دا زما کور ته ورسی. tell me the truth. رښتیا راته ووایه. رښتیا راته ووایه. some other time. بل څه وخت. بل څه وخت. no one else. بل څوک نه. بل څوک نه. let's celebrate. راځئ چې خوشحالي مناو کو. راځئ چې خوشحالي مناو کو. one more please. مهرباني وکا یو بل. مهرباني وکا یو بل. may I accompany you. آیا زه در سره لاړ شم. آیا زه در سره لاړ شم. what's your problem. ستا ستونزه څه ده. ستا ستونزه څه ده. where is my bag. زما کڅوړه کوم خوا ده. زما کڅوړه کوم خوا ده. he is calling you. هغه تا غواړي. هغه تا غواړي. it's very hot. دا ډیر تود دی. دا ډیر تود دی. or it's very hot. دا ډیر ګرم دی. دا ډیر ګرم دی. it's very cold. دا ډیر یخ دی. دا ډیر یخ دی. I will join you. زه به در سره یو ځای شم. زه به در سره یو ځای شم. may I come in. آیا زه دننه راشم. آیا زه دننه راشم. drive carefully. गाड़ी په احتیاط چلوا. गाड़ी په احتیاط چلوا. let's go to the mosque. زی چې جمعات ته ځو. زی چې جمعات ته ځو. don't abuse. کنزل مکوا. کنزل مکوا. don't shout. چغې موها. چغې موها. have it. دا واخله. دا واخله. what's that. دغه څه دي. دغه څه دي. it's all right. زه صحیح ده. زه صحیح ده. get up. پاسه. پاسه. anything else. نور څه. نور څه. of course. بېشک. بېشک. I'm on my way. زه په لاره یم. زه په لاره یم. I will reach there. زه به هغلته ورسم. زه به هغلته ورسم. what's your mobile number. ستا د موبایل نمبر څه دی. ستا د موبایل نمبر څه دی. what's your address. ستا پته څه ده. ستا پته څه ده. where do you live. ته کوم ځای اوسیږي. ته کوم ځای اوسیږي. are you not a Muslim. آیا ته مسلمان نه یې. آیا ته مسلمان نه یې. a believer is never poor. مومن هیڅکله بېوزله نه یي. مومن هیڅکله بېوزله نه یي. have lunch with me. ما سره د غرمې روټۍ وخوره.
ما سره د غرمې روټۍ وخوره. Can we meet on dinner? آیا مونږ د شپې روټۍ لا میلاو شو؟ آیا مونږ د شپې روټۍ لا میلاو شو؟ I am starving. زه ډیر وږی شوی یم. زه ډیر وږی شوی یم. Can we meet there? آیا مونږ هغلته میلاویدی شو؟ آیا مونږ هغلته میلاویدی شو؟ Give me a glass of water. یو ګیلاس اوبه راله راکا. یو ګیلاس اوبه راله راکا. Can I get a cup of coffee? آیا ماته یو پیالی کافی میلاویدی شي؟ آیا ماته یو پیالی کافی میلاویدی شي؟ Follow my advice. زما خونه منه. زما خونه منه. See your fault. خپل غلطی وینا. خپل غلطی وینا. It's very far. دا ډیر لري دی. دا ډیر لري دی. Oh, I see. خانو دا خبره ده. خانو دا خبره ده. Is he well? آیا هغه ښه دی؟ آیا هغه ښه دی؟ It's just the beginning. دا خو صرف پیل دی. دا خو صرف پیل دی. Give me your phone number. ما لخپل موبایل نمبر را. ما لخپل موبایل نمبر را. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.